د ملي مصالحې د عالی شورا رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله په خپله وینا کې له قطر نه د اخلاصمندانه کوربتوب له امله د مننې تر څنګ هیله وښوده چې دا مذاکرات د هیواد د سولې او سوکالۍ لپاره ښې پایلې لري. هغه وویل چې په افغانستان کې جګړې زور اخیستی او د جګړې اصلي قربانیان خلک دي او زیان یې ټولو ته معلوم دی، نو له همدې امله د اوسنۍ جګړې پای ته رسول د خبرو اترو له لارې ممکن دي او په نظامي لارو ټینګار یې یوازې جګړه اوږدولی شي. رسیدن به این آرمان قربانی از خودگذری وفاداری به منافع ملت را از هر دو طرف مذاکره می طلبد. صرف نظر از این که به کدام طرف مذاکره تعلق داریم، باید من حیث یک ملت واحد و متفق عمل کنیم، زیرا اتفاق و اتحاد امروز ما به عنوان یک ملت واحد متضمن بقای خود و نسلهای آینده ما و افغانستان با عزت می باشد. ډاکټر عبدالله عبدالله ویل چې راغلی پلاوی د ټول افغانستان استازیتوب کوي او په هر اساسي موضوع کې د بحث او مذاکراتو صلاحیت لري چې کولی شي دواړه لوري وروستۍ پریکړې ته ورسوي. من و هیئت همراه هم به نمایندگی از نظام سیاسی که مورد حمایت میلیونها مرد و زن این سرزمین قرار دارد و از تنوع فرهنگی، اجتماعی و قومی افغانستان نمایندگی می کند به دوحه آمده ایم تا فرایندی را رقم بزنیم که دروازه جنگ، رنج و مصیبت را برای همیشه بسته نماید و درب صلح و همزیستی مسالمت آمیز را با هموطنانی که از فکر دیگری نمایندگی می کند باز نماید. در افغانستان اسلامی جمهوریت و طالبان و دولالپور و پلاو ترمنز در سولی مذاکرات دن پدوها که پیل شد، دوارو مشانو مذاکرات حل لارا و گنالا او د مذاکراتو په دوام او سرعت باندې ټینګار وکړي. ډاکټر صاحب عبدالله ویل چې راغلی پلاوی د افغانستان د ټولو سیاسونو او د دولت د رهبرۍ استازیتوب کوي او راغلی دي چې د اساسي موضوعاتو باندې بحث وکړي او د دې صلاحیت هم لري. وروسته له هغې چې افتتاحیه مراسم پای ته ورسېدل، د دواړو طرفونو ترمنځ و کسیزو ډلو سره بحثونه شروع کړل او دا بحثونه به دوام لري. موږ امیدواره یو چې په دې دور د مذاکراتو کې په اساسي موضوعاتو باندې بحث وشي ترڅو په مذاکراتو کې رامنځته شوی بنبست ختم شي او مذاکرات سرعت پیدا کړي. بل خوا د طالبانو د سیاسي دفتر مرستیال ملا عبدالغنی برادر پرانستونکي خبرې د سولې پر اهمیت ورټولې وي. په یاده غونډه کې په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر مشر ملا عبدالغنی برادر هم ویل چې د بین الافغاني مذاکراتو له پرانستلو لس میاشتې تېرې شوې، خو په خبرې د ځینو ستونزو له امله یې پرمختګ نه دی کړی. هغه د دغه ستونزو یادونه ونه کړه، خو زیاته یې کړه چې له خپل اړخه یې د بریالیتوب هڅې کړي. د سولې په تړاو د نویو هڅو ژر تر ژره مثبتو پایلو ته ډېر هغه افغانان په تمه وي چې په وروستیو پراخو او خونړیو نښتو کې نه یوازې د کورنۍ غړي قرباني شوي، بلکې د بې کورۍ او خوارځواکۍ له کړاو سره مخ دي.